زما دوستانو قدرمندو عزتمندو پجام باندې سلام منظور کړه. زه ځان نوست په یوټیوب باندې خپل چینل جوړوم د محمد حیات په نامه باندې او تاسو ټول ملګرو ته دا خواست او دا ځان سره سبسکرایب کړه او په دې باندې مزه تاسو سره غزلی شیرونه او روبایانې ټپی او د دې نه علاوه به سره د غمې د خیر سره د خندا له ټپی او د خندا عام خبرې بس دا ځان سره سبسکرایب کړه او په یوټیوب باندې د محمد حیات په نامه باندې دا وزبل دغه جوړوم خپل نیوز او چینل پہ جوړوم. ډیره مهرباني ډیره شکریہ سلامونه منظور کړه.